نن شپې تازه خبرونه له نسرین شیرزاد بشیر سره. له وخت وړاندې د ټاکنیزو سیالیو د نه پیل په باب د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو نوماندانو ته د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون درېیم خبرداری. د کورنیو چارو وزارت لخوا د رای ورکولو د ډېریو مرکزونو د امنیت د ساتلو په باب د ډاډ ورکول، او د پاکستان په کراچۍ ښار کې د هدفي وژنو په دوام د یوولسو کسانو وژل کېدل. د لوی او مهربانه خدای په نامه د آریانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام. نن شنبه د رمضان مریض کال د مرغومي 14مه چې د 2014 میلادي کال د جنوري له څلورمې نېټې سره سمون خوري. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام وکړئ. د دې مهال بشپړو خبرونو ته د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون یو ځل بیا د ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو نومندانو ته خبرداری ورکړ چې له ټاکنې وړاندې د ټاکنیز سیالۍ نه ترسره کوي. دوی وایي دا کار د ټاکنو بهیر له ستونزو سره مخامخ کولی شي او د سرغړونې په صورت کې به له سرغړونکو سره قانوني چلند کیږي. نور جزئیات د زرپاڼې حسینی په رپورټ کې. په داسې حال کې چې د راتلونکو ولسمشریزو ولایتي شوراګانو د ټاکنو لپاره د ټاکنیزو سیالیو پیل ته له یوې میاشتې ډېر وخت پاتې دی. د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون یو ځل بیا د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو پر نوماندانو غږ وکړ چې له ټاکلې نېټې څخه د وړاندې ټاکنیزې سیالۍ نه کوي. د دغه کمیسیون ویان نادر موسنی وایي چې له ټاکلې نېټې څخه وړاندې د ټاکنیزو سیالیو ترسره کول د ټاکنو د قانون خلاف کار دی او کولای شي چې د ټاکنو بهیر له ستونزو سره مخ کړي. نوموړي خبرداری ورکړی د سرغړونې په صورت کې به له سرغړونکو سره قانوني چلند ترسره کیږي. تا زمانی کې موعد مشخص کمپاین های انتخاباتی فرا نرسیده، از هر گونه اقداماتی که باعث تنش در کشور و همچنین باعث متشنج ساختن اوضاع فعلی کشور که فضا را یک فضای انتخاباتی بسازه خودداری بکنه. لدی وړاندې هم د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدلو کمیسیون له نوماندانو غوښتي وه چې له وخته وړاندې د ټاکنیزې سیالۍ نه ترسره کوي. کمیسیون مستقل شکایات انتخاباتی امروز مجبور شد نسبت به یکی از کاندیداهای محترم ریاست جمهوری و معاونشان به دلیل اظهارات بسیار صریح کمپاین گونهشان به شکل رسمی مطابق حکم فقره سوم ماده 64 قانون انتخابات اقدام و دستور بده که در آینده فعالیت های کمپاینی نکنه. د دغه کمیسیون چارواکي وایي د نوماندانو د وروستي لست له اعلان وروسته یوازې په نوماندانو پورې اړوند دوه شکایتونه یې ترلاسه کړي چې تر څېړلو وروسته یې اسناد عدلي او قضایي بنسټونو ته لیږل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې د رای ورکولو د مرکزونو لست چې وړاندې د امنیت د ټینګولو په مخه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا ترلاسه کړی و، په روانې اونۍ کې بیرته دغه کمیسیون ته سپاري. د کورنۍ وزارت چارواکي په داسې حال کې چې د ټاکنو د امنیت څخه خوښ دي خو زیاتوي چې تر اوسه نه دي توانېدلي تر څو د هېواد پر څلورو ولسوالیو ولکه وکړي تر څو په هغو سیمو کې د رای ورکولو مرکزونه پرانیستل شي. دا په داسې حال کې ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له کورنۍ چارو وزارت څخه غوښتي د رای ورکولو د مرکزونو وروستی لست واقعیت ته په پاملرنې جوړ کړي. د 1993 کال د ولسمشریزو ولایتي شوراګانو د ټاکنو امنیت د دغو ټاکنو پر شفافیت مثبت اغیز لري. له دې وړاندې امنیتي بنسټونو ویلیو چې د 6315 مرکزونو څخه 1015 مرکزونه له جدي امنیتي ګواښونو، 1040 له منځني امنیتي ګواښونو او 915 له ټیټو امنیتي ګواښونو سره مخ دي. خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې دغه شمیرې بدلې شوي او د رای ورکولو د ډیرو مرکزونو امنیت ټینګ شوی دی. د دغه وزارت چارواکي وایي چې د څو میاشتو څېړنو او ارزونو وروسته د هغو مرکزونو نوم لړ چې دوی یې د امنیت د ټینګولو توان لري په روانه اونۍ کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ولیږي. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقي وایي تر اوسه هم د هېواد پر څلورو ولسوالیو ولکه نه لري خو هڅه کوي تر څو د ټاکنو تر پیل پورې پر دغو ولسوالیو هم کنټرول پیدا کړي. در هفته جاری ما ارزیابی های نهایی
امنیتی را به منظور تامین امنیت انتخابات با کمیسیون محترم انتخابات شریک بسازیم و بیشترین تلاش به خرج داده شده تا به اکثریت سایت های انتخاباتی مسئله امنیت به گونه جدی در نظر گرفته شود. ما امروز هم خوشبین هستیم و انشاءالله تا 3 ماه بعد یا 3.5 ماه بعد اکثریت سایت های انتخابات تامین امنیت خواهیم کرد. بلخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون چارواکي بیا دغه نوملاړ په رښتینولۍ ټینګار کوي او وایي چې له امنیت پرته د ټاکنو شفافیت له پوښتنو لاندې دی. این جلسات که دی رابطه صورت گرفته مشخص ساختن که با تاریخ 15 جدی لست نهایی اپدیت از محلات و دهات افغانستان به اختیار کمیسیون مستقل انتخابات میتن که در کجا چی تهدیدات بوده و بخاطر رفع تهدیدات چی کارهای توسط نیروهای امنیتی صورت گرفته. په همدې حال کې د افغانستان د شفاف او عادلانه ټاکنو بنسټ یا ټیفا وایي چې اوس هم د هیواد په ختیځو ولایتونو کې لوړ امنیتي ګواښونه موجود دي او که د رای ورکولو د مرکزونو امنیت ټینګ نشي نو په ټاکنو کې د خلکو پر ګډون او د دغه بهیر په څارنه به منفي اغیز وکړي. اگر قرار باشه امنیت محلات و مراکز رادی تامین نشه ما فکر میکنم ما نمیتونیم توقع یک انتخابات شفاف داشته باشیم، بخاطر اینکه نه تنها بالای اشراک مردم بلکه بالای نظارت نهادهای جامعه مدنی هم تاثیرات منفی خود می داشته باشه. ما امیدوار هستم سفرهای متعددی که مسئولین در بخش امنیت داشتن در ولایات مختلف و با دریافتای کینا بعد سواردن اونا کوشش کنن که حداقل واقع بینانه در مورد امنیت انتخابات قضاوت کنن. د افغانستان راتلونکي ټاکنې چې د دغه هیواد څخه د بهرنۍ سرتیرو د وتلو پر مهال به ترسره شي د افغانستان لپاره برخلیک ټاکونکي شمیرل کیږي. په دغو ټاکنو کې به یوازې کورني امنیتي سرتیري د رای ورکولو د مرکزونو امنیت ساتلو مسؤلیت پر غاړه ولري. اوس هم په هیواد کې د یو شمیر پیښو لنډ خبرونه. په ننګرهار کې نن په څو بېلابېلو پیښو کې درې پولیس یو بهرنی سرتیری او وسلوال وژل شوي دي. وسلوالو طالبانو په غنیخیل ولسوالۍ کې د افغان او اصاف ځواکونو په یوې ګډې پوځي اډې ډله ایز برید وکړ چې پکې شپږ بریدګر ووژل شول. د ننګرهار د امنیې قمندان فضل احمد شیرزاد وایي برید کوونکو لومړی د موټر په وسیله د اډې په دروازه کې ځانمرګۍ برید کړی او وروسته 15 تنو برید کوونکو اډې ته د ننوتلو هڅې کړې خو له امنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شوي. له دې پیښې څو ساعته وړاندې وسلوالو طالبانو د ننګرهار په خوږیاڼۍ ولسوالۍ کې د پولیسو پر یوې پوستې برید کړی. امنیې قمندان وایي په دې نښته کې یو طالب وژل شوی، شپږ ټپیان او څلور نور نیول شوي دي خو افغان سرتیرو ته کوم زیان نه دی اوښتی. په همدې حال کې وسلوالو د دې ولایت په پچیرګام ولسوالۍ کې د آیصاف او افغان ځواکونو پر یوه کاروان وسلوال برید کړی دی. له بلې خوا بټي کوټ ولسوالۍ کې یوې چاودنې درې پولیس وژلي. چارواکي وایي چاودنه د پولیسو په ګزمه شوې ده خو ځایي خلک وایي چې پولیسو غوښتل په نوموړي سیمه کې د طالبانو لخوا لګول شوی بیرغ لرې کړي چې پرې چاودنه شوې ده. وسلوالو طالبانو د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی. د غزنی پندړ ولسوالۍ کې د محلي پولیسو قمندان شاهین په یوه چاودنه کې ووژل شو. د غزنی مرسیال ولی محمد علي احمدي وایي چې دا چاودنه نن له غرمې وروسته د غزنی ښار د لومړۍ حوزې په سیمه کې شوې ده. د غزنی مرسیال ولی وایي چې چاودنه د ریموټ کنټرول په وسیله شوې ده. نوموړی وایي په دې پیښه کې د دوو ملکیانو په ګډون درې تنه ټپیان شوي دي. تر اوسه د دغې برید مسؤلیت هم چا پر غاړه نه دی اخیستی. د خبرونو دوام. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي ولس مشر نشي کولی چې د بګرام زندان بندیان له محاکمې پرته خوشي کړي. دوی په دې برخه کې د ولسی جرګې له ګمارل شوي ځانګړي کمیسیون وغوښتل چې ژر کار پیل او د هغو بندیانو اسناد وڅېړي چې له دغه زندان څخه خوشي شوي دي. په همدې وخت کې یو شمېر سیاسي کارپوهان د دا ډول بندیانو خوشي کول د افغانستان او امریکا لپاره یو لوی خطر ګڼي او وایي دا به د دواړو هیوادونو ترمنځ بېباوري رامنځته کړي. نور جزیات د عزیز کریمی په ریپورت کې. د بګرام له زندان څخه د یو شمېر بندي طالبانو په خوشي کېدو د غبرګونونو په لټ کې دا ځل د ولسي جرګې غړو په دې اړه اندېښنه ښودلې ده. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دغه زندانیانو خلاصون د امنیت پر وړاندې ګواښ بولي او وایي چې له محاکمې پرته د دوی خلاصون غیر قانوني دي او د ولسي جرګې له ځانګړي کمیسیون څخه وغوښتل چې د خوشي شوي زندانیانو اسناد وڅېړي. کسای عیب تعیین شده که اصلا مسلکشان نیست، سارنوالی را نخواندند و ای به کدام به اساس چی رها میشن. روز به روز امنیت کشور خراب شده. 800 نفری که یلا شده خلاف قانون اساسی بوده و آلا 85 نفر که یلا میشن نقص قانون اساسی است.
و رئیس جمهور صلاحیت نداره که فرمان صادر بکنه، فوق قانون اساسی فرمان صادر بکنه و این همیشه قانون اساسی رو نقض کرده و این صلاحیت برش قانون نداره. خود پولیسی جرگی یوشمیر نورغړی د بګرام په زندان کې یوشمیر بندیان بیگونګنی او وای چې ډیر داسې کسان زندانی دي چې د شخصي او تنظیمي مخالفتونو له امله بندیان شوي چې په اړه هیڅ شواهد نشته. په تش یو راپور باندې درې کاله ستا بندي ناستې در حال چې مسجل د په اساسي قانون کې چې د لومړۍ ورځې د ګرفتارۍ نه تر لس ورځې او څلور ورځو پورې درې ګونی محکمې باندې په یو متهم باندې په یو مجرم باندې باید فیصله وکړي او د هغه سرنوشت باید وټاکل شي. په همدې وخت کې یو شمیر سیاسي او پوځي کارپوهان هم د داسې بندیانو خوشي کول چې امریکا خطرناک بللی دي د افغانستان او امریکا د ګټو پر وړاندې یو ګواښ ګڼي او وایي چې په دې سره د افغانستان او امریکا ترمنځ بې باوري ډېره او د مخالفینو لیکې پیاوړي کیږي. این پاسخ باید از سوی رئیس جمهور داده می شد برای جامعه جهانی که یقینا موجب افزایش بی‌اعتمادی میان دولت افغانستان و جامعه جهانی خواهد بود. در گذشته تمامی کسایی که به اساس فرامین عفو رئیس جمهور از زندان رها شدند اکثرا دوباره در صف طالبان پیوستند و در اونجا پست‌های بلندتری را یعنی مقامی را در میان طالبان احراز کردند. دا په داسې حال کې ده چې امریکایي سناتوران هم د بګرام له زندان څخه د خطرناکو زندانیانو د خوشي کېدو په اړه اندېښنه څرګنده کړې وه او خبرداری ورکړې و چې له محکمې پرته د خطرناکو زندانیانو خوشي کېدل به د حکومت او امریکا د خلکو پر اړیکو منفي اغېزې پرې باسي. امریکا په نړۍ کې تر ټولو لوی ګواښ دی. د ونګالا په نوم یو نړیوال بنسټ د نظر پوښتنې له مخې امریکا، پاکستان، چین، افغانستان، ایران، اسرائیل او شمالي کوریا هغه و هېوادونه دي چې نړیوالې سولې ته یې تر ټولو ډیر ګواښ پېښ کړی دی. یو شمېر افغان کارپوهان په دې باور دي چې د افغانستان او پاکستان په پوله د ترګرو د پټنځایونو شتون، فقر، بیکاري او د نشې توکو زیاتوالی د دې لامل شوی چې افغانستان نړیوالې سولې ته د ګواښ پېښونکو هېوادونو په کتار کې وشمېرل شي. په 2013 کال کې د ونګلف په نوم د نړیوال بنسټ نظر پوښتنه ښکاره کوي چې امریکا، پاکستان، چین، افغانستان، اسرائیل، ایران او جنوبی کوریا هغه هیوادونه دي چې نړیوالې سولې ته ډیر ګواښ پیښوي. امریکایانو چې په دغه نظر پوښتنه کې یې ګډون کړی، ایران لومړی هغه هیواد ګڼي چې ډیرې ستونزې یې رامنځته کړي او افغانستان دوهم هیواد بلل شوی دی. خود 13% امریکایان بیا له دې سره همغږي دي چې هیواد یې نړیوالې سولې ته ګواښ بلل کیږي. یو شمېر افغان کارپوهان بیا وایي چې فقر، بیکاری او د نشې توکو زیاتوالی د دې لامل دی چې افغانستان نړیوالې سولې ته ګواښ بلل شي. پایگاه‌های توریزم در مزای افغانستان و پاکستان وجود داره. فقر، مواد مخدر، بیکاری اینا عامل هستن که باعث ازی بشه که برای ظهور توریسم با تقویت توریسم کمک کنن. بنان اگر دایس مبارزه جدی و قاطع نشه مطمئنن که توریست ها یک بار دیگر با خروج قوت‌های خارجی از افغانستان مرکز فعالیت های خود در اینجا خاص ساختن. خود ولسی جرگ یاشمیر غریب یا په دې باور دی چې افغانان په سوله مین خلک دی خو له پولو څخه بهر یاشمیر بهرنی وګړي په دې اڅه کې دی تر څو افغانستان بدنامه کړي. از خواهی افغانستان تعداد کسایی هست، افراطیتی است که او هم ریشه در خارج از افغانستان داره، از خواهی افغانستان در جهت تدید استفاده میکنه، بله تا حدودی میتونه گپ قابل توجه بوده باشه. مسئله بنیادگرایی که به عنوان تروریسم همیشه تلقی میشه عموماً در کشورهای رشد میکنه که حاکمیت دولتی و حاکمیت ملی در اونجا به صورت نسبی بوده باشه. بنان افغانستان در طول چندین سال است، تقریبا دو دهه از ثبات سیاسی و از ثبات امنیتی، از عدم ثبات سیاسی و عدم ثبات امنیتی رنج میبره. ونګلف چې اصلي دفتری په سویس کې دی، د نظر پوښتنې او د څېړنې د بنسټونو ګډه ټولنه او د نړۍ په دوه اویا هیوادونو کې نمایندګي لري. د اقتصادي ستونزو له امله 50% هغه کسانو چې په دغه نظر پوښتنه کې یې ګډون کړی دی د 2013 کال په پرتله 2014 کال ته ډیر هیله من دي. په دغه نظر پوښتنه کې د 8 هیوادونو له 6 زرو کسانو سره د نړیوال اقتصاد، سیاست او د ژوند په باب خبرې شوې دي.
پتیر وو کلونو که ده ملی او نړیوال بنسټونو له هڅو سره سره لا هم د افغانستان څخه باندې اویا زره تاریخي آثار بیرته ملی موزیم ته نه دی لیږدول شوي. د افغانستان د ملی موزیم مسؤولین د دې مطلب څرګندولو سره وایي له 2000 کال را په دې خوا د موزیمونو د نړیوال سازمان او نړیوالو پولیسو لخوا د افغانستان د تاریخي آثارو د بیرته لیږدولو بهیر پیل شوی او لا هم دوام لري. بلخوا ولسمشر حامد کرزي نن خپلې 14 قلمه ډالۍ دغه موزیم ته وسپارلې. په دې آثارو کې په قلم لیکل شوی یو ټوک قرآن کریم، شپږ توري، څلور تومانچې، یو ساعت او له زرو ګنډل شوي پردې دي چې د بېلابېلو اشخاصو او ځینو هیوادونو لخوا حامد کرزي ته ډالۍ شوي دي. د ملي موزیم مسؤولین وایي دا بهیر کولی شي نورو افغانانو ته ښه بېلګه وي څو خپل تاریخي آثار ملي موزیم ته وسپاري. بلخوا د ملي موزیم رئیس عمر خان مسعودي وایي د افغانستان د غلا کړل شوي تاریخي آثارو د بېرته لیږدولو پروسه د ملي او نړیوالو بنسټونو لخوا دوام لري او د دغو آثارو د ثبت او ډیټابیس بهیر هم ما قادر به این شدیم که از 2007 به بعد به این طرف بیش از 9000 اثر که به شکل غیر قانونی به بیرون از افغانستان قاچاق شده بود را دوباره برگردانیم. 8-9000 اثر از داخل هم جمع‌آوری کردیم که یک دستاورد بزرگ است. امید است که در آینده ما بتانیم آثاری که به شکل غیر قانونی رفته دوباره برگردانده شود. نیاز به همکاری مستقیم شهروندان و تمام اتباع ملت است. ویل کیږي چې لا هم د افغانستان تر اویا زرو زیات تاریخي آثار چې په تیرو جګړو کې لوټ شوي بیرته ملي موزیم ته نه دی سپارل شوی. خو د دې موزیم مسؤولین وایي چې د ولسمشر لخوا د شخصي ډالیو سپارل موزیم ته ښه بېلګه کیدای شي هغو کسانو ته چې تاریخي آثار ورسره دي او ملي موزیم ته یې نه سپاري. او دا هم اقتصادی خبرونه. ولسی جرگه د 1993 نویم کال ملی بودیجه په اتو برخو کې د نیمګړتیا او لعمله رد کړه. د ولسی جرگه غړي وایي چې په بودیجه کې د ولایتونو ترمنځ توازن په پام کې نه دی نیول شوی. دوی د مالیه له وزارت څخه وغوښتل چې د ملی بودیجه په طرحه کې سمون راولي. د ولسی جرگه د مالی او بودیجه کمیسیون وایي دا چې ډیره بودیجه د امنیت سکتور ته ځانګړې شوې نه د روغتیا، پوهنې او زیربنایي برخې ته دی ډیره بودیجه نه ده ځانګړې شوې. دوی وایي چې د امنیت سکتور باید بهرني تمویل کوونکي وموندل شي. عزیز کریمی په دې اړه ریپورت لري. ولسی جرګه د شنبې ورځې په عمومي غونډه کې د 1993 مالي کال په ملي بودیجه کې بحث وکړ. د ولسی جرګې د مالی او بودیجې د چارو کمیسیون رئیس وایي چې بودیجه ډېرې نیمګړتیاوې لري او د ولایتونو ترمنځ په پراختیایي پروژو کې توازن نشته. هغه وویل چې دوی د بودیجې په طرحه کې تر ډېر بحث وروسته په یو شمېر مواردو او پروژو کې د بدلون غوښتنه کړې او حتی داسې موارد دی چې بودیجه باید رد شي. دا د بودیجې یوه زیاته برخه امنیتي سکتور ته اختصاص شوې چې دا پخپله د زیربنا، کرنې، پوهنې او روغتیا سکتورونو ته د پیسو اختصاصول محدودوي. د امنیت سکتور ته باید خارجي تمویل پیدا او ولټول شي. دادی بودیجه یو د پام وړ برخه په احتیاطي کودونو کې په پام کې نیول شوې ده چې مدرک یې زیات روښانه نه دی. د ولسی جرګې غړو پر بودیجه تر ډېر بحث وروسته د رایو په اکثریت رد کړه او د مالیې له وزارت یې وغوښتل چې د ملي بودیجه په طرحه کې سمون راولي. از مکلفیت وزارت مالیه دولت جمهوری اسلامی افغانستان هست که با توجه به دلایل رد بودیجه به اصلاحی بپردازه. د 1993 کال ملي بودیجه 444 میلیارد افغانۍ په پام کې نیول شوې. نږدې یو میاشت وړاندې ولسی جرګې ته استول شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د 1993 مالي کال د روان کال د جدي په لومړۍ نیټه پیل شوی دی. که د کابل واشنگتن ترمنځ امنیتی تړون لاسلیک نشي نو په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان نوی په پښو ولاړ صنعت له جدي ستونزو سره مخ شي. د افغانستان د صنایع ټولنې چارواکي د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې په دغه برخه کې د میلیونونو ډالرو په ارزښت پانګونه یوازې د همدغه تړون لاسلیک ته انتظار باسي. د افغانستان د صنایع ټولنې چارواکي وایي چې 2013 کال د افغانستان د کورنیو تولیداتو لپاره له ننګونو ډک کال و. دوی وایي که دولت په روان کال کې هم د کورنیو تولیداتو د ملاتړ په برخه کې خپلې کړې ژمنې پوره نه کړي نو کورني تولیدات به وده نه کړي. در کل صنعت در سال 2013 چالش های را هم داشتیم در قسمت صنعت و دستاوردهای هم بوده. چالش ها عدم حمایت جدی دولت از صنایع افغانستان بوده.
نموړی وی چې میلیونونه ډالر د افغانستان او امریکا ترمنځ زمینیتی تړون په تمه دي. غلید پیمان زیاتوي که افغان حکومت په ځانګړي ډول افغان ولسمشر دغه تړون لاسلیک نه کړي، نو ښایي د افغانستان صنعت له ماتې سره مخ شي. اگر توافقنامه امضا نشوه، یقینا صنعت نوپای افغانستان که فعلا حرکت صنعتی هم به وجود آمده ممکن است که دوچار بوران شوه و صدها میلیون دلار که منتظر عقد قرارداد از این صنعت هست که انشالله این صنعت امضا شوه، پس این سرمایه گذاری ها جریان پیدا میکنه. د دغې ټولنې د شمیرو له مخې افغانستان د غیر الکولي څښاک، مدني اوبو، پلاستیکي او د څرمنۍ د بوټونو، بسکیټو، آیس کریم او د المونیمي دروازو د تولید په برخه کې په خپلو پښو ولاړ دی. اوس هم د افغانۍ ارزښت د بهرنیو اسعار پر وړاندې یو امریکایي ډالر شپږ پنځوس افغانۍ لس پوله، یو یورو شپږ اویا افغانۍ، یو انګلیسي پاوند شپږ نوي افغانۍ څلوېښت پوله. د امارات یو درهم پنځلس افغانۍ شل پوله، زر ایراني تومان اتلس افغانۍ اویا پوله، زر پاکستاني کلدارې پنځه سوه شپږویشت افغانۍ. سبا ته په کابل کې آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه منفي دوه، ټیټه منفي اته. هرات آسمان ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه اته، ټیټه منفي څلور. مزار شریف کې آسمان ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه درې، ټیټه منفي دوه. جلال آباد آسمان ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه نهه، ټیټه دوه. او قندهار آسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه یوولس، ټیټه منفي یوه. په خبري سیدو کې له خپلو همکارانو څخه په مننه ډېر قدر منندونکو دا مهالنی خبري سرویس تر بیا مو انمال شپه مو پخیر. Thank you.